أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألا بذكر الله تطمئن القلوب صدق الله العظيم. سٹیج باندې زموږ استاد اکابر علماء کرام شيوخ عزوام او دغه نوراني او روحاني مجلس ډېر محترم مشرانو، یقینا زموږ تاسو دلته کې راتګ دا د خپل زړه د نفس د تزکیې د هغې د صفایۍ دپاره، ګناهونو پرېښودو دپاره او د الله سره د محبت د رسول کریم صلی الله علیه وسلم سره عشق د هغې محبت د سیوا کېدو دپاره یقینا دغه اجتماع انعقاد شوی دی. الله رب العزت ته زموږ استاسو د محترم مشر جناب حافظ حاجی سلطان محمد صاحب درویش، یقینا د هغې زندگی زموږ استاسو وړاندې ده. جمعیت طلبه اسلام کې و هغې وخت نه الحمدلله یو تعلق او نسبت د دوی سره دی. د دوی همیشه سرپرستي زموږ د جماعت د جمعیت علماء اسلام یقینا چې کړې ده او کوي. خدمات هم زموږ استاسو نه پټ پناه نه دي. الحمدلله دغه اجتماعات د هغې انعقاد، ختم خواجاګان او دغه شانتې تزکیه د نفس او د خلکو توجه الله تبارک وتعالی طرف ته کول دا د دوی زندګۍ هغه منشور دی ګویا، او ټول ژوند یقینا په دغه کې تیر کو چې مونږ او تاسو د خپل الله شو او الله تبارک وتعالی زموږ او تاسو شي. زما محترم ورونو، زموږ محترم ملمانه حضرت شیخ الحدیث والقرآن حضرت مولانا طاهر الرحمن صاحب، زموږ او تاسو ډېر محترم مشر جناب حضرت مولانا الہی جان صاحب دامت برکاتهم، رانی باباجی صاحب دامت برکاتهم، دا شان نور علماء کرام تشریف فرما دي. خبره وکړئ زه خو صرف د خپل ځان یقینا چې ګورم دغه روحاني او نوراني مجلس ته په هغې کې دغه ذکر اذکار الله تبارک وتعالی طرف ته توجه، الله رب العزت دغه اجتماع زما او ستا دپاره دنیا او د آخرت د نجات ذریعه جوړه کړي. زما وروڼو، که تصوف دی، که تبلیغي مراکز دي او زموږ تبلیغیان وروڼه دي، که دغه شان زموږ او ستاسو جامعات او مدارس دي، که زموږ او ستاسو خانقاهانې دي، او که زموږ او ستاسو اسلامي سیاست دی، الحمدلله دا د دین اسلام شعبې دي او د هرې شعبې په خپل انداز باندې د خلکو د اصلاح دپاره یو محنت دی، یو بھرپور محنت دی. پکار دا دی مونږ او تاسو د تمامو شعبو سره خپل محبت ورسره وساتو. مونږ او تاسو د هرې شعبې د خلکو قدر وکړو، عزت وکړو، احترام وکړو، د هغې سره محبت ساتو، نو د دین دا ټولې شعبې به انشاءالله العزیز ژوندی وي. که دغه شعبه د جهاد ده، که دغه شعبه د سیاست ده، که دغه شعبه د درس و تدریس ده، که دغه شعبه د دعوت و تبلیغ ده، او که دغه شعبه زموږ او ستاسو د تصوف او د خانقاه ده. الحمدلله دا تمام شعبې حضرات صحابه کرام رضوان الله تعالی علیهم اجمعین ژوندی کړی وي. رسول الله صلی الله علیه وسلم سیرت مطهره زموږ او ستاسو وړاندې ده. حضرات صحابه کرام رضوان الله تعالی علیهم اجمعین ژوند او زندگی زما او ستاسو وړاندې ده. کوم ځای ته د یو قاري ضرورت راته، رسول الله صلی الله علیه وسلم حافظان او قاریان صحابه کرام به لېږل. د جهاد ضرورت راته، دغه غازیان او مجاهدین به په میدان کې ولاړو، تزکیه نفس دپاره خبر راتله، دغه صحابه کرام به په دغه میدان کې الحمدلله ولاړو. او که دغه شانتې د ملکونو د سیاسي نظام او هغې خلکو بادشاهانو سره تعلق او هغې ته خطونه لېږلو، آقای نامدار صلی الله علیه وسلم لېږل. که خلافتو حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه، حضرت عمر رضی الله تعالی عنه، حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه، حضرت علی رضی الله تعالی عنه، حضرت امیر معاویه رضی الله تعالی عنه، مونږ او تاسو دغه ټول څیزونه ګورو. الحمدلله دا د دین او د اسلام سره هغه محبت په وجه باندې اسلام په تمامه دنیا کې الحمدلله خورېده. اسلام ته الله تبارک وتعالی عظمت رفته په دغه انداز باندې ورکړی چې مونږ او تاسو کتل چې تمام خلک به هغې به د مسلمانانو دغه ژوند او زندګۍ ته به کتل، دغې سادګۍ ته به کتل. زما محترم وروڼو، دغه سادګي وه، دغه ښکلې ژوند و، دا په ژبه باندې د الله تبارک وتعالی
وتعالى نومو دا پسړه باندې الله تبارک وتعالى نوم چې کوم نه هغه نقش شو دا هغه نقش په وجه باندې په ټوله دنیا باندې بادشاہي او سلطنت د مسلمانانو زمونږ استادو مخه کړه تمام تاریخونه چې کوم نه هغه پراته دي خورونو د ټول نړۍ باندې خبره چې زموږ استاد محبت د خپل الله سره زموږ استاد محبت د آقا نامدار صلی الله علیه وسلم سره محترم متبعين د حضرات صحابه کرام رضوان الله تعالی علیهم اجمعین یو د خپل اکابرین په لار باندې ان شاء الله العزیز روان یو بیا به تمام لارې الله رب عزت مونږ تاسو ته کولاوي زمانونو د مونږ استادو شیخ الحدیث والقرآن حضرت مولانا محمد قاسم صاحب تشریف فرما شو ان شاء الله غیوم خبره کوي زه مختصرا یو دوه خبرې تاسو وړاندې ذکر کول غواړم یو دا چې زموږ استاد په زړه الله تبارک وتعالى نوم چې کوم هغه نقش کو هر وخت دا وخت ما کتل الحمدلله چې مونږ تاسو په نفس سره په سره سترګې پټوي د الله تبارک وتعالى تصور د الله د ذات د الله تبارک وتعالى د نوم تصور دا چې کوم نه هغه مونږ تاسو کولو دې سره د الله رب العزت یا مون الله هو دې سره یقینا په زړه باندې د خپل رب نوم چې کوم نه هغه نه تشکولي چې کله دا نوم نقش شو بیا به زموستا خپل منشاني بیا به زموستا خپل مرزاني بیا به الله تبارک وتعالى مرزاوي بیا به الله تبارک وتعالى منشای بیا چې مونږ سترګې غړو سوچ پکاو زمان نظر د الله د اطاعت مطابق ته او د الله د نافرمانی دی د الله تبارک وتعالى سره تعلق او د نسبت او د محبت ته جوړېدو دی او کنه الله نه لري کېدو دی بیا زما جبه کولاویږي په جواب الله تبارک وتعالى د دین خبر راځي د الله تبارک وتعالى د خوږ دین د نظام د نفاذ خبر راځي د رسول الله صلی الله علیه وسلم د سنت مطهره داغه خبر راځي بیا که زما لاس خوځي زما خپې خوځي زما ټول جسم هر لمحه زما خپل رب ته کوم نه هغه توجه وي دا محمود غزنوی صاحب رحمه الله دی یو ځای ته ورغی البته چې کوم ځای کې داغي هغه بوت کده وا ډېر لوی عبادت خانه وا پاغه باندې حمله لپاره کوم نه هغه ورغی چې کله الته ورسېدو وې قتل هغه ځای باندې حمله وشوله داغي نه پس یقینا هغه خلک داغي د عبادتګاه دومره وا چې هغه ډېر لوی او په زورګونو خلک پاغه کې کوم نه هغه ناستو او دا شانته داغي چې کوم بوت کده وا پاغه کې ډېر لوی بوتان دي کوم نه هغه لګېدلو زما محترم ورونو محمود غزنوی صاحب رحمه الله چې کله تور رسیدو هغه ځای فتح کو داغه نه د ټول بوتان چې کوم نه هغه ماتول داغه نه پس خلک په گرفتار شو داغه هندوانو نه سړي کوم نه هغه وتښتېدل دغه شانته یو ځای کې یو بوتو هغه معلقو زوړندو او زوړندا سو چې تار ور پوری نشتا پړې ور پوری نشته دی ورته سیوا چې دې لاسه چل کړی دی په کوم انداز باندې د ابو چې کوم نه هغه معلق دی ملګری ناس ته جوړته حضرت مونږ ته ښکاری دا چې دې کې سم مقناطیسي عمل چې کوم نه هغه دی کړی دی او په دې باندې خلک دوک کړی دی دا یو دیوال ته وګورځو پته وو لګي دیوال چې کله وګورځو دا غي نه پس بوت په خپل باندې ښکته دی کوم نه هغه راپرې وته وی ویل یقینا په دې خلک دوک کړی دی چې دا معلق دی او دې پورې پړی نشته لہذا د دې عبادت په کوم نه هغه کوي دا غي نه پس داغي او ډېر لوی بوتو داغي د ماتولو لپاره محمود غزنوی صاحب رحمه الله په خپل باندې هغه بوت کړي ته ورن نشو چې دا بوت په ټوټې کوم او د یو برخه یو حصہ دا به کومو مکه مکرمه ته لګم بل او مدینه طیبه ته لګم چې بلارو کې را خلک ګوري او د دې لپاره چې کومو هغه تیریږي او دا و چې او یقینا د الله وحدانیت او توحید د رسول الله صلی الله علیه وسلم رسالت دا چې کومو هغه حق دی دا بوت چې کومو هغه حق نه دی چې کله دې بوت ته نږدې شو دا دې بوت یو پجاری هغه چې کوم دی هغه د محمود غزنوی ته وایي اے محمود غزنوی ډېر ظلم دی وکړه سره زمون بوت کړه دې ختم کړلا خدایو خبر درته کوم چې دې بوت ته ولې کوم نه هغه سنوي د دنیا څومره دولت غواړي تعالی در کوم خو زمون دې بوت ته ولې کوم نه هغه سنوي ځکه زمون وي د خدایانو د ټولو خدایانو نه لوی خدای دې کوم نه هغه زمونږ وي دا کوم لکه چې تاسو فتح کړی وي دا زمونږ نظریه وا چې هغه فتح وتا کولا مونږ د خلک به لاري شو او دې بوت ته اطاعت لري کوم نه هغه وتلیو دی وجه دې کوم نه هغه تاسو فتح کوله نن ته دل تر ورسېده خدا زمونږ د ټول لوی بوتو نعوذ بالله د ټول لوی خدای دې دته بغیر نه کې محمود غزنوی سے ورته فرمایل چې زه خو به دې ماتوم دې زه پرېږدم نه
زده نه پرېږدم دا به ختمومه دا به ماتوم دی ورته وایي دې ته زمانه نشي ماتولی حالان کې دغه وخت کې سپاه سالاران ولاړ دي لاسونو کې تورې دي او دا یو پجاري چې کوم دی هغه دغه ځای ولاړ دی او دی ورته دا وایي چې دا بوټ په دې کوم دی هغه ته نه ماتوي ډېر جرأت سره ورته وایي محمود غزنوي صاحب ورته وایي بوټ خو وروستو ماتوم خو اول ستا علاج کوم توره راواغشته د هغه نه چې دا سر داسې و د هغه نه وایي دا زړه داسې بهر را پرېوته د هغه په زړه باندې د هغې بوت نوم چې کوم دی نو هغه لیکلی شوی و محمود غزنوي صاحب رحمه الله د سترګو نه اوښکې روانې شوې په ژړا شو ملګرو ته وایي ای زما دوستانو ای مسلمانانو راځئ دې بدبخته ته وګوره چې ته په ناجایزه باندې دې بدبخته د الله تبارک وتعالی توحید وحدانیت نه منه د رسول الله صلی الله علیه وسلم د هغې رسالت یې نه منه د دې بوت دې بدبخته دومره عبادت کړی دی چې ده د دې بوت نوم په دې خپل زړه باندې کوم دی هغه دا دې لیکلی دی ای وروڼه راځئ خپل زړونه کولو کړو خپل زړه وګورو چې زموږ په زړه باندې نن د الله نوم شته او که نشته ځکه وروڼو چې نن زما او ستا هر یو کار صرف د دنیا د مفاداتو لپاره دی د دنیا د فایدې لپاره دی زما او ستا په زړه باندې خفه کېږو به نه نن د دنیا نوم چې کوم دی هغه لیکلی شوی دی نن د پیسو نوم لیکلی شوی دی نن د عزت نوم لیکلی شوی دی نن په خپل زړه باندې موږ او تاسو د دنیا مفادات نقش کړي دي که چېرې موږ په خپل زړه د الله تبارک وتعالی نوم نقش کړو په دې مو ولیکه نو انشاءالله العزیز چې زما او ستا کرته درته دا به د الله د اطاعت مطابقي دا قای نامدار صلی الله علیه وسلم د نبی علیه الصلاة والسلام د هغې د سنتو به انشاءالله العزیز مطابقي نو وروڼو دا خانقاګانې دا زموږ شیوخ موږ ته بل څه نه ښایي نه زما او ستا نه بل څه غرض شته نه زما او ستا نه بل څه مقصد شته نه پیسې او دولت مقصد دی نه څه بل څه مقصد دی دغه یو مقصد دی چې ورو راشئ په خپلو زړونو د خپل رب نوم چې کوم دی هغه نقش کوو به انشاءالله العزیز خپل الله سره به مینه کوو وروڼو د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره به عشق او محبت کوو انشاءالله حضرات صحابه کرام رضوان الله تعالی علیهم اجمعین زندگی به ځان ته روان کړو چې کله دغه ځل مخې ته راغې بیا تمامو شعبو سره به زما او ستا محبت پیدا کړي د دې اکابرینو علماو سره به زما او ستا مینه پیدا کېږي د دې په لیدو به زما او ستا زړه ته اطمینان انشاءالله نصیب کېږي دغه مدارسو مساجدو خانقاهونو مراکزو اسلامي سیاست څومره شعبې چې دي د هغې د ژوندي کېدو لپاره به زما او ستا زړه کې طلب پیدا کېږي الله تبارک وتعالی دې زموږ او ستاسو دا ټولې شعبې ژوندۍ وساتي زموږ د دې اکابرینو مشایخو په زندګو کې د الله تبارک وتعالی برکت واچوي په دې خبرو باندې اکتفا کوم واخر دعوانا ان الحمد لله رب